د تور پنجاب تورې ګیدړې دومره مستې شولې د تور پنجاب تورې ګیدړې دومره مستې شولې راتلې راتلې د پښتونخوا د غرو زمري یې مات کړل د تور پنجاب تورې ګیدړې دومره مستې شولې راتلې راتلې د پښتونخوا د غرو زمري یې مات کړل څو ځله مې ښکل کړې هتکړۍ راته حیرانې شوې څو ځله مې ښکل کړې هتکړۍ راته حیرانې شوې بیا نو سمدستي دستي زما سره ګویانې شوې ویل یې دا څه چل دی دا خو موږ په اول ځل وینو مونږ ښکلوي توبه دا مونږ څنګه پاګل وینو ما ویل ما ته شعر د ملنګ جان بابا را یاد شو چې راوړئ زولنې چې اول ښکل بیا یې په خپو کړم د مینې کار کې ما لره زندان ما یادوه بیا نو زولنو ویل چې دا لا څنګه مینه ده موږ ته یې حال وایه چې په تا دومره شیرینه ده ته زلمیه څوک یې او له کومه نه راغلی نه خو دې رنګ زیړه دی نه خفا نه غریو نیولی دا د بحرین جیل دی دلته هر قسم سړي راځي دلته بنګالیان هندوان عرب او پنجابي راځي موږ یې په لاسو کې و عالم د دنیا ځي راځي دلته خو اکثر ژاړي پریشان وي چې زلمي راځي ستا خو حوصله بیخي د غره غوندې اوچته ده نه دې شونډې وچې دي او نه دې څېره تته ده بس نو زولنو رانه شروع دغه سوالونه وو ګیر چاپېر له مانته او پنجرې او زنځیرونه وو بیا نو زولنو ویل چې دلته مجرمان راځي دلته یا چرسیان یا پوډریان یا ګڼ کپان راځي خامخا یو څه جرم لري چې تر زندان راځي یا خو د انسان د وینو تږي قاتلان راځي وایه ستا ګناه څه ده په کوم ګناه راغلی دا چې تر زندان تر هتکړو را رسېدلی ستا ګناه څه بل رنګ د په خپل ګناه پښیمان نه یې هېڅ په زړه نیولی نه یې او بلکل سرګردان نه یې ما ویل زه د خوار پښتون افغان وطن وګړی یم 3 کاله مې وشول چې غربت دلته راوړی یم بار مې مزدوري کړې ده اوف بې حده ستړی یم یو د وطن غم بل پوره وړی قرضه وړی یم هلته په وطن کې مو د اور لمبې ژبې وایي سره ورونه بل دي د چا سره او د چا پښې وایي هلته له 40 کالو سرې وینې روانې دي او د پښتون وینې دي له هر شي نه ارزانې دي هلته د جهاد په نامه ورور له وروره سره وایي یو ورور پرې ټوپک ایښی وي بل ورته ټټره وایي هلته په وطن کې مو کورونه نړېدلي دي او ټول مارکېټونه بازارونه نړېدلي دي ګرد ښوونځي لیسې او مکتبونه نړېدلي دي زموږ په پښتونخوا کې په زرهاوو میندې بورې شوې ډېرې خویندې ورارې ناوې کونډې شوې سرتورې شوې او بچیان مو ګرځي چې په یو بل در کې خیرات غواړي چا چې موږ وژلي یو له هغو نه زکات غواړي